د نظم عنوان د گرانی خدای توبه سمر گرانی وی نه مهرانیم سنگ بارزانی وی نه مرسلو شی وس په زرګونو کیږي زکه ناساز مپزلونو کیږي چې دا نظر د کازار ملګرو لمبی اغست هر بازار ملګرو د غریب دل ته گزارا ګران شو په دې وطن کې یوش په ګران شو دلته په یو دوه کې حیران شومونګه چې وس په کومه لار روان شومونګه غریبان چغی او سوری وحیدې حکمران ته نارې وهي چې نور څه نه غواړو ډوډۍ غواړو موږ نه ډالرې نه روپۍ غواړو مشران ټول متماشې ته ناست دي چغې مواور سکرین شیشې ته ناست دي واکدار زمونږ په بېوسۍ څه کوي واکدار زمونږ په غریبۍ څه کوي ځکه چې ځان نه په بنګلو کې اوسي زمونږ په شان نه په کوټو کې اوسي ځکه چې ځان نه په بنګلو کې اوسي زمونږ په شان نه په کوټو کې اوسي نه اوس غم د ټماټر شته دی نه اوړه چینی او د مټر شته دی تیار خوري نه د وړو خبر دی نه د سبزی نه د غوړو خبر دی بس یو غریب دی چې د کې وهي قطار کې ستړی شي نارې وهي کاڼي اکثر د غریب سر له درومې یای کوسی او یای ور له درومې کاڼي او بوټي خوړی کېږي نه څوک د غریب په غم دردېږي نه هسې نه خلک خودکشي ونه کړي په نن سبا کې بیخي ونه کړي نیتونه سم کړی او توبې وباسئ هم مدزلونو نکینه او باسی بس سپین ته سپین او تور ته تور وای هر یو پختون یو بل ته رور وای نورې نارې د زنده‌آباد پرې د وای چغې سورې د مرده‌آباد پرې د وای د واکدارانو پته ولګېد هم د غټانو پته ولګېد نظم به ګران شعر کول غواړي سړي خورو ته رسول غواړي میډیا والا ته یو درخواست کومه په عاجزۍ ورسره باس کومه راشئ تکړه شئ او آواز اوچت کړئ د غریبانو د زړه راز اوچت کړئ الله به ډېره زندگی درکړي الله به ډېره خوشحالي درکړي په خوږ وطن کې غریبان جاړي ډوډۍ شوګرانه په ارمان جاړي امیر سالار لیونی شو خلک امیر سالار سپېلنی شو خلک امیر سالار سپېلنی شو خلک امیر سالار سپېلنی